لمړی خو ټولو هغه څخه زړه له تله مننه کوم چې تر دې دمه زموږ سره دی او زموږ چینل سبسکرایب کړی دی. که مو زموږ چینل نوی سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ په سبسکرایب بټن باندې کلیک کړئ او که ویډیو مو خوښه شوه نو په لایک بټن باندې کلیک کړئ. د نور سره د شریکولو لپاره په شیر بټن باندې کلیک کړئ او د خپل نظر د وړاندې کولو لپاره یا تبصرې کولو لپاره د کمنټس په برخه کې خپل نظر یا پوښتنه زموږ سره شریکه کړئ. د انګلیسي ژبې زده کړې لپاره موږ په پښتو ژبه بېلابېل ریزونیز پروګرامونه جوړ کړي دي او دې چینل ته مو پورته کړي دي. په امریکا کې د پرمټ ترلاسه کولو لپاره موږ بېلابېل ریزونیز پروګرامونه په پښتو او دري ژبه جوړ کړي دي. تاسو کولی شئ چې تر دې نه ګټه پورته کړئ. په کوم در چې موږ کار کوو نو د هغې دپاره ډیټا سیز ما ستاسو سره د هغې ویډیو لاندې لینک شریک کړی وي. تاسو کولی شئ چې په هغه لینک باندې کلیک کړئ او ځان دپاره هغه ډیټا سیټ لومړی ډاونلوډ کړئ او بیا ما سره یو ځای دغه پروګرام تعقیب کړئ. ټول ډیټا سیټونه چې دي زما په ون ډرایو کې یا په ګوګل ډرایو کې دا سټور دی او لینک مو سره شریک کړی. اوس په دوه ډیټا سیټو باندې موږ په لومړۍ برخه کې کار کوو چې مثال هغه دواړه ما سره شریک کړي دي. دا ډیټا سیټونه چې دي د ګوګل شیټ کې سټور دی. تاسو کولی شئ چې مثال ته راشئ فایل او ډاونلوډ یې کړئ ځان ته د اکسل په بڼه باندې د پی ډي ایف او یا هم د سی اس وی په بڼه باندې چې ډاونلوډ کړئ. دلته کلیک کړئ او دا ځان ته ډاونلوډ کړئ. اوس راځو لومړی پاور بی آی پروګرام اوپن کوو. کله چې مو پاور بی آی پروګرام اوپن کړو نو ډیټا سیټ ورته امپورت کوو او ګورو چې مثال د هغې سورس موږ څنګه چینج کوو. یعنې زیاتره وخت کې یو ډیټا سیټ موږ امپورت کړی وي او وروسته د هغې موقعیت یا سورس یا پت چینج شوی وي. نو څنګه کولی شو چې موږ هغه بیرته هغه مشکل رفع کړو او زموږ ډیټا سیټ په سمه شکل کار وکړي. اوس راځو لومړی په دې وینډو کې د پاور بی آی ډیسکټاپ په وینډو کې دلته ایکسل ډیټا سیټ موږ امپورت کوو. نو تاسو د ځان لپاره هغه ډیټا سیټونه د ایکسل یا د سی اس وی په بڼه باندې ډاونلوډ کړئ د ګوګل شیټ نه او دلته په دې شکل سره ما سره دا پروسه تعقیب کړئ. راځو سیلز ډیټا ته په دې باندې کلیک کوو. کله مو چې په دې باندې کلیک وکړو دلته مثال راځو دا موږ ته راوړي. که دلته زیات شیټونه یې نو موږ ته دلته زیات شیټونه ښیي خو په دې ډیټا سیټ کې زه یوازې یو شیټ لرم ورک شیټ یعنې د ایکسل یوازې یو ورک شیټ موجود دی په دې کې. اوس په دې باندې مې کلیک وکړ ورته هم چې ټرانسفارم ډیټا کله چې دا ما ټرانسفارم کړه دلته دا ډیټا راله په دې شکل سره د ایکسل یا ټابولر شکل کې دلته موږ دا ډیټا وینو. ګورو دلته څنګه سورس د دې موږ بدلو یا چینج کولی شو. مثال په چینج سورس باندې چې کلیک کړو موږ ته به د دې سورس وښیي. مثال دلته د دې نه موږ کولی شو چې سورس دې بدل کړو. راځو لومړی د ډیټا سیټ هغه موقعیت یا د فایل نوم بدلو او بیا زه تاسو دا ښیم چې مثال څه مشکل ورکوي. دلته راځو ګورو په دې ډیټا سیټ کې دلته کوم ډیټا سیټونه چې دي موږ دا ډیټا سیټ چې امپورت کړو د چې سیلز ډیټا ټو په نامه و. اوس زه دا بدلومه مثال دا دوه تینه لرې کوم او سیلز ډیټا یې پرېږدم. دا چېرې د ایکسل فایل دی دا سی اس وي فایل دی. اوس راځم ګورم دلته خپل ډیټا سیټ چې کوم یو ما امپورت کړی دی خپل پاور بی آی ډیسکټاپ اپلیکیشن ته. نو په پاور کویري ایډیټر کې موږ د دې دا ډیټا ګورو. که اوس زه ریفریش کوم دا ریفریش کلیک کوم مثال یا ریفریش آل نو دلته به دا ورته مشکل راکړي وایي چې ډیټا سورس ایرور کوډ ناټ فایند دغه مثال دغه لینک نشي پیدا کولی. مثال دا اوس موږ ګورو چې که چېرته دلته د دې ډیټا سیټ نوم څه دی دلته موږ سرتوا ور اضافه کړه نو څنګه کولای شو چې موږ د دغه مشکل رفع کو ځکه چې زیاتره موږ د دې مشکلات سره د کار په جریان کې مخ کېږو نو څنګه کولای شو چې دا بدل کو یا چینج کو دلته راځو چینج ډاټا سیټ دلته ورته چې چینج کله چې په چینج باندې کلیک کوو موږ الته فقط دوه دغه ډاټا سیټ نه په آخر کې دوه لرې کړي نو دلته هم ترې دوه لرې کوو که چېرته تاسو ډرایو بدل کړی وي او یا مو فولډر بدل کړی نو بیا په براوز باندې کلیک وکړئ نو هغه موقعیت ته لاړ شئ او هغه ډاټا سیټ سلیکټ کړئ او بیا ورته اوپن او اوکې او بیا کلوز کړئ اوس چې زه دلته ریفریش کلیک کوم نو دا به دلته موږ ته درته خپله ډاټا راشي یعنې دلته که تاسو کولی شئ چې دغه مشکل د دې طریقې له لارې حل کوي موږ کولی شو چې د بېلابېلو برخو څخه د دې ډیټا سورس موقعیت یا پات یا لینک بدل کړو دلته راځو ګوره دلته سورس دې ځکه سورس مو کلیک په دې ګیر بټن باندې کلیک کوو د دې څخه موږ هم کولی شو چې مثال ډیټا سورس چې کو چینج کو او د دې ځینه هم کولی شو چې موږ راشو دلته ورته وایو چې آپشن اینډ سیټینګ او دلته ورته وایو چې ډاټا سورس چینج د دې ځینه هم موږ کولی شو چې ډاټا سورس چینج ته راشو دلته ګلوبل پرمیشن په دې کې مثال ما دا کله چې تاسو اسکیل سرور سره او یا اژور ډیټابیس سره چې آنلاین دی هغې سره خپل پاور بی آی اپلیکیشن لینک کوي نو دلته دا ګلوبل پرمیشن د کنکشن تاسو ته راځي تاسو کولی شئ چې ایډیټ یې کوئ مثال ایډیټ باندې کلیک کوئ ایډیټ یې کوئ او یا هم مثال کلیر کوئ دا پرمیشن د دې نه پاک کوئ دلته دا کلوز کوم او بیا راځم ورته هم چې فایل ان کلوز که په دې بټن باندې راسن کلیک کوم یا په دې آیکون باندې راسن کلیک کوم نو دا به ډیټا لوډ کړي چیرته به لوډ کړي پاور بی آی ډیسکټاپ اپلیکیشن ته به لوډ کړي دلته ګوره د دې ځای هم کلیک کولی شئ او راسن په دې آیکون باندې که کلیک وکړئ نو دا به څه شي پاور بی آی ډیسکټاپ ته به لوډ شي څه کوم چینج چې موږ راوستی یا کوم بدلون چې موږ راوستی هغه به پاور بی آی ډیسکټاپ اپلیکیشن ته راشي دلته اوس دا راغی په دې شکل سره دلته د هوم بټن ته که موږ راشو او دلته ترانسفارم ډاټا د ترانسفارم ډاټا لاندې هم موږ کولی شو چې د دې ډاټا سورس موقعیت بدل کړو نو دا څلور مهم ځایونه وو چې تاسو کولی شئ چې د دې نه د ډاټا سورس چینج کوي یعنې هغه لینک چې ته موقعیت یې بدل شوی وي د فایل او یا مثال دغه فایل بل موقعیت ته تللی وي یا رینیم شوی وي فایل په هغه ډرایو کې په فزیکل لوکیشن کې نو تاسو کولی شئ چې د دې څخه دا په دې شکل سره بدل کړئ چې تر دې دمه زما سره وي که ویډیو مو خوښه شوه نو خامخا یې درسره لایک کړئ